الله الرحمن الرحيم نجمة علماء الإسلام الكافي بأرتتيس تمام القرو دا خبر واوي سبا سهار قرن بجيب إخلاح كي نجمة علماء الإسلام الكافي بأرتتيس دا تمام القو إخلاح وليلي چشما سبلي موسار برق پای لیکن سره کرک دا ټول موږ سمدارش دي چې د جمعیت علماء اسلام پر اصل سوي مینډیټ باندې کمه ناروا چاپه ووڅوه او ظلم وسو. دا د 1977 د انتخاباتو بعد اول ځل دی چې د تمام پاکستان دا اتفاق دی چې په دا انتخاباتو کې دا دوه وسول بلکې په ملکي سطح خو یې پرېږده په بین الاقوامي سطح باندې دا اتفاق دی چې دا دلي وسوه زلتونه بدل سوه په مینډیټ باندې قبضه وسوه مینډیټ باندې ډاکه ولوېده بلکې په اسمبلي کې د جاسوسانو د مخې یو پوره پلان جوړ کړی دی د جمعیت علماء اسلام د کارکنانو سره او د تمام پولیټیکل ورکر چې هغه پر جمهوریت پر آیین او د عوام پر رایه باندې اعتماد او اعتبار لري. دا اوس گزارش کوو چې سبا په دغه احتجاجي درنه کې پښلاح کې شرکت وکړي سبا سهار 9 بجې د جمعیت علماء اسلام پښلاح مین چوک باندې احتجاجي درنه ده د پی بي 38 تمامې حل کې باید دلته خپل ځان حاضر. سلام.